زابل چې په روانه اونۍ کې د مسلسلو بارانونو کوربه دی، تازه ورسره په زابل کې جوړ شوی د تورې عمري بند پارچاو شوی او دې بند پورې د زابلیانو ډېرې هیلې تړلي. دوی د اسلامي امارت څخه د مننې ترڅنګ غوښتنه کوي چې داسې ذخیروي د اوبو بندونه دې ورته نور هم جوړ شي تر څو د وچکالیو مخه ونیول شي. الحمدلله په دې بند خو موږ بیخي زیات خوشحاله وو. له اسلامي امارت څخه زیاته مننه کوو چې موږ ته دا بند جوړ کړی او غوښتنه مو دا ده چې نور هم داسې بندونه زابلیانو ته جوړ شي ځکه چې ډېرې وچکالۍ دي او د دې سره به زموږ د اوبو کچه نوره هم لوړه شي. او اوس فعلا دلته راغلي یو د دغه بند لیدلو لپاره او د نندارې لپاره چې دغه پارچاو ماشاءالله دې ډېرې زیاتې اوبه روانې دي. اوس موږ د منظرې لپاره دلته ورته راغلي. په زابل کې یوازینی بند د تورې بند چې ډېرې زیاتې اوبه یې راګرځولې دي. نور هم له اسلامي امارت څخه او دغسې پروژو څخه هیله لرو چې په زابل ولایت کې دغسې نور کارونه هم وشي او نور دغسې بندونه او دغسې نور کومې اوبه چې روانې د هغه موږ ته راوتړي دا به د ټولو خلکو لپاره ګټه وي. د تورې عمري بند چې د اسلامي امارت په بودیجه د 140 میلیونه افغانیو په لګښت جوړ شوی، 15 متره سور، 24 متره جګوالی او د شاوخوا 600 هکټاره ځمکې د خړوبولو وړتیا لري. نسبت الله قایل، افغانستان ملي راډیو تلویزیون، زابل.